काका जी वो देखना तबियत ती सिंगा दे कि सादा गुरु जुए दे लारो जे दे उम मुरारेम कन तो वली टेंशन साते येरा उरारो आखु मे जुए औ तमे उरारे तम माते जुए न कम ने खुजुए जमा यो खबर वोरा दे दी ची लुकी ता स जुल कड़ी दी ची पला राजी ची लुकी इधर सा ची डोडे खुरी ची लुकी इधर सा ची चेस की ची लुकी इधर सा दामड़ा हाल तो चरता उतड़ा मुगी ते उतड़ा काका जी नु ग्रान दे रा बानी कना ओ ना जोड़म दे दजगुर सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम बखैर मगस जाना तो खुदे मुसलमान नु हम दा छे में दे रोड़ा कना खीति गम में दे लेना को ये रजो मनम जे खुना खुचे मा बांगुन मालस के लेदा ये लका तो खुदे मुसलमान दा दिस हुई काका जी दा सुक्त दजगुर ओ नो दा जमा यतीम रारे जुया कना ये लका दा खुदे मुसलमान पा खुदे रे बावस्ता अगबुल खिरम ता ले दे یا رضیا ٹوکی اور پورے مکا وکنا آخوں کو لے لکو خو بس سکیا نو تو اس پیرن وینو کاکا جی دا سوکتے دا زیا دا دا سادہ گل مر گرے دے کنا ډیر خوب مر گرے دے لگا سادہ گل زما د بچپن مر گریو ہاں ہاں خوس کرا چتا تلی ری ہزیا تخین اورو الحمدللہ سادہ وار دا جگلا زما شل کارو ندی خو ما وش لا ول لا چے اوسم خو نو بس چے زن سرا کی رکنا نا چے هو مزم را دا زان سی اوس کوردا خزم سکتے زم خا خود سے کارو کی زیا بیمار شو دا ڈاکٹر لو لو بس ٹھیک تک نا کیم ڈاکٹر بہت ہوم کنا زب چے سے لار شخا رازا رازا سید لار بشم کاکا جی رازا رازا مرا تے زما رول رازا رازا نا بچی خیال ساتھ بس ٹھیک تا جگلا لا لا دے گدری خما تا گنڈ ماری نو تا پتہ نہیں لگی سو والے نزی والے نزا کاکا جی رزام خیال ساتھ رازا اللہ ہم خاص ساتھ رازا شابہ کنا یار اے برگری خبر میں ہو رہا دا تا سے پسر کڑی دی زا راشہ ہوتا دی گی دا خدا مسلمان ہوتا تا پتہ نہیں لگی چے ما سے پسر کڑی دی ما تا پتہ دا کنا او نو سدی دا غل کوی بورکدا راشه خطو دیگی ویم زمین د مشرانو غمتل دی وی غوی له بد مخنه نه ورزی او خر له بد شانه نه ورزی او جاهل له په یو طرف هم نه راځي ها نو زه تاسو جاهل ښکارا ما جاهل نور سنگه د خدای مسلمان ما غبل سړی نه کنه نو تا بس سړی کوم خو راځه ماړه مړه ته مکو کنه یلا کلم چګولا ته خدای مسلمان له ګذر کنه منډه ویزه په منډه کې زمانم تیزی مرګریه دړکې مې ډیر زیات شک ته خزانه مې ماته کو د 200 روپو باندې وکالو شو کنه او نو یره کو د خدای مسلمانه 200 روپې درې سره دا څه کار دی نیمچا ګولا زه او د سپاتې ماتوم کنه واپس راځم خو خزانه زور راځه ګوره خدایا پاکه د سر اوس کومه طریقو کوم قسط مې وته او د سپاتې تکې نه ما 200 روپې مې وسلې دي کنه چې دا به څنګه رسابا چکمه اغه بل خو ما دوکه کول شو اغه قامه کلو خدا ما تو خيار کاری خو زمرا سګوت وسر کوم کرا کرا راغلی زچ زو کنه هم نیم چګولا دا یو خبره مې خو په کولو غوونه وره پلار خدا سره زم خو زمانه به رستو رواني ځان پیکا ولی وی ولی مو تا کې ډیر پرختی اغه سنگا وی اغه سنگا ته خدای مسلمانه ز تعلیم یافته انسان تعلیم یافته او تاسو ته تعلیم نشتری ته جټ انسانی کرا کرا خپل تعلیم باندې دومره فخر مکوه سوال دی کو چې حل کومه درته نو خو جواب دې ټیک رانه کو نو بیا بسی کټیک مینه کو نو زر روپے بدر کوم او کټیک تینه کو نو زر روپے برا کې را لګورې ها راشه خو ته دیږي ویم ته خدای مسلمانه ویم خو جواب دې ټیک راک کنه نو زه بدل زر روپے در کوم او خو غلط ته راکو یا به تماله 200 روپے راکې ځان ټیکا کورا کورا اغه سنگا نو بیا اغه سنگا ته خدای مسلمانه اغه داسي نیمچا ګولا زه تعلیم پته نه مسو خدای بس ټیک تا سوال دې کوا ا بس ټیک تا داسې کار دې یو مرغه پس مکه کې نهسته کنه نو داغی دوخ پیوی او چې داس مکه نه پاسې دا نو داغی سنور پیشوی دا نه سنگ سوال دی سم سوال دی کوا پدې کو زه پوی نشو ما د خدای مسلمانو دا ته میونه وسو او د جواب راکا دې جواب خو ما سره بالکل نشته دی دا نه سنگ سوال پیسې راکا به شرط به لور پیسې راکا وا پیسې راکا وا زه به سوال نو د چ زورا دا کرا کرا ودریګا زه خو دې شک کی کم د دې سوال جواب ته مال راکا مرګې چراشي کینی پس مکه دوخ پیشي او چې پاسي سروخ پی دل سنگ سوال تی جواب راکا دا خدای مسلمانه خدایش ته خو مالم جواب راځي شرط بیل دو راکا پیسې نو نه غیګه ما در کوم تا لکن وای اون سا هو دا نو دا خو زر روپے دی وای دا خدای مسلمانه زر دی پکې بین لیسو بخشا شبر از ها کرا کرا ودریګه کرا تا چین چې غون تک تیز روانه دا خدای مسلمانه بس هغه مخامخ کمره تخکاری دا هغه شاته کورسې چولې دي او اکرام نیمه دي ډیر زیات قابل دي بس ته ورځه خروره خزر ټیک ته استاد سو کور کم یو دي زمين کور ته خدای مسلمان اغه مخامخ دروازه تخکاری
آو بدا قسمین کوردی او سم سلام مسلی کنه بیا زمین زیت راتی شي خروره خزر ټیک شو زه صحیح زال لا دې مل شزه صحیح شو زازا مم نیم چګولا په خوده دې باور شته چې 100 روپیا مینه ناس به سو والی ډاکټر صاحب سلام علیکم وعلیکم سلام اله کته دې را پسی سره وستل چيله بچي دې کنه نو زه خو د انسانانو ډاکټر ما تا ما پسی دې چيله بچي را وستو الته لار کې ما ته چاستاړي صفات وکو ویدل ورشه دا ډیر تکړه ډاکټر دې نو ټیک دا خو زه خو د انسانانو ام کنه د یو پتینم د غیا نه خو خیر دې لګیو ګور کنه زه چې ته وینو ډیر نیاز بین دې کنه اوه ولی دته خو کرونا لګی دلی دا سوي جاړما جاړما اوس پس کی گینو علاج اشتا اغه سنگه داسې کارو کا شپین زش په درځ د نور سارونه لري اوتړه او په سیل باندې نور سارو سره هم پرېدا او په خپل مکس چا وخا اصل سبا تا ته ولګي سیدا روزا کنه کورا کورا راشه خو تو دیگی ویم ده خدای مسلمانه نیمچا گولا دیر بی وکوپ انسانی خنو زه تاسو بی وکوپ خکارم زا ویم زمین د مشرانو غمتل دی وی سپکو سرکین سپک بشی او درنو سرکین دون بشی غوندو مرند سپکو مرګی تیو کلا زکم خدای لیکنه کورا کورا غټه خبرې ونه کې ز پسیم او تسکی ویم زمین د مشرانو غمتل دی وی سوک چاته ورړ بی کنه نو لګیت نو پینځه قدم اخو درگی د خدای مسلمانه خدای نمین کرانو نوځي پریک دمنه اگه چیلے بچے میں مر شو ویم دیر خوشو چی مر شو پا ماس تیرے گو تو دیر خوشو دا خود مسلمانا دا قلت خو بی وقو بی انسان کنا زمین دا مشرانو غا مطل دی ویکر چی اللہ پاک پا یو انسان اپت راولی کنا نو پا کور که ولی پا زناور راولی او چی کلی پا کور که زناور نی کنا بیا دا انسان سر لاغا غم رازی دا غم بلا ستا سر لراتو او لا بیا دا جگول سر لراتو تبی اس خوابی خو خوشا لیا روک شا مرا زمرا دا خبر نیم ٹھیک تا یار نیم چا ګول خو سبي وکوب انسان زما تا ته سویم خدای دې پی کنو دا سوچ خبره خدا را چې 2021 شروع شو من سر درو پی درک نه لګي پجیب کې او نو مې زمين د مشران وغه متل دي و چې پدیر شو کې خو یار نشو په سلويختو کې مالدار نشو غاړو انسان دینه سوک یار په دې دور کې پیسې ګټل ډیر ګران کار دی دے مکس تو گورا بے زایا پروت دے دے خلق سرا وڑو قدر عزت تن پ 30 روپے ری یارا یو کار کو منا دا سو خوبلا مکسونو پ دیدار کو سو کی پراتی زیم چ دا غون راغون کما او دا خر سو ما او نو دا دین خر روزگار اڑو شتنا دا زمانہ وی روزگار شو گچ ور شو میار دا زما نوی روزگار شو نوی علی بابا دادا نه ډیر مخصونه یو مخ استعمال هم راک د مشروط بچی داستانه پاره نه دی دا خاص مخصونه دی بابا بس پچی خبر ہو رہا بابا دا سے کارو کا اگر ان کی دو لڑکی پرتی دا ہم راوا دا اور سولوشن ٹیپ تے ہم راوا دا ہاں صحیح رے بابا Oh
د دې نه خزې نشته لري دا سیم لار ده او ان شاء الله دا مخونه بدې ته خرڅ کړم. سلام علیکم. وعلیکم سلام جی. مخونه سنگ لري ګولې یار مخونه خو جی په 20 روپیه دانه په بازار کې په 30 روپیه بیا هو ته وراکا خزې دا وری اوندا والے یار سلام علیکم. وعلیکم السلام. ویم زمین د مشرانو غمتل دی وی د ساسکی ساسکی نه دریاب جوړیږي ان شاء الله پدې لګ لګ به ما خامتا دا دیړیزو برابر ومه. جی خان جی دارا تو وے زلمی ماکس تی سنگ لے گولی دی جی ماکس کو پا 20 روپے رو بازار کی 25 روپے ری ہاں بیا کو ٹول را کا ٹھیک ہے جی دا والے سی بچی دا ماکس کم دیو بابا دا بارا سوڑی را کرے بچی سلام علیکم. وعلیکم سلام. نو نو بچی دا لیا دا سی خالی دا خدا سی کارو کا دا ماکسونا والا چی مازیگر ماشومان کرکٹ لے روزی نو دا با پی تقسیم کے او یو پخپل یو آچے صحیح رنگر زا بچی دار تو چې موږ مخصوصه شوشو انو ول کمره کې برادرې ورشه غراوان ټیک ځه بابا جی ماکس خو په 20 روپے رو بازار کې 25 روپے ری ها بیا خو ټول راکا ټیک ته جی ان لا پک زماره ته توبې د خپل پیسو د ګټو د پاره ما دا وا مو ژوندۍ بربادوله یا الله بیا دا پر بداسی حرکت زنه الله تن مبارک.